يو څو بیتونه به وایم که بیا ترانه مو وسلو شو درنه مو په کنه باندې وسل دې بیتونه به زم ترانه امرا سه بیتونه دې سړي چې دا سرمایه در بندانه تین راو وسل دا سرمایه در بندانه تین راو وسل چې رڼا بیر تکم تیار تین راو وسل دا سرمایه در بندانه تین راو وسل چې رڼا بیر تکم تیار تین راو وسل اے بچو وارو کې در دې پورې پرې دې خیر دې اے بچو وارو کې تر دې پورې د پرې دې خیر دې چې شګي چانې کوم ورته نه راو واسم زه اسماعیل نه چې دومره کرامات بلره زه اسماعیل نه چې دومره کرامات بلره چې زما کوم کوم ورته نه راو واسم دنیا روانه نو زور په سیمنډي و هم زه دنیا څو کوم ست نه راو واسم خالص چې کله کله کې مستایا د وسره چې غزل ونی کوم په دې نه راو واسم د زندګۍ نامې بیا افستا زړه مې د کړو ناندې سا افستا نوم مې د سمراغ دشوا کتور تم دے
దశవాస్తి ఎక తూర్తం దశవాస్తి దాయ గురజీ దాయ వ్యా పుస్తర్ నాస్తి దయ్యా